السلام علیکم ګران غیرتمند پښتنو ټولو ته سلام. نن د دویمې میاشتې 28مه نیټه ده او هر کال دا ورځ د مورنو ژبو نړیواله ورځ نمانځل کیږي. د دې ورځ پس منظر په 1952 کې د ډاګا یونیورسټي او دغه شان د ډاګا میډیکل کالج سټوډنټانو احتجاج کړی وو او د هغوی مطالبه دا وه چې د اردو سره د بنګالي ژبه هم قومي ژبه وګرځولی شي. په دغه احتجاج باندې د حکومت لخوا ډزې شوې وې چې په نتیجه کې یې څلور طالب علمان شهیدان شوي وو. بیا دغه شان دا سلسله جاري وه او دغه شان دي په 1990 کې د اقوام متحده ادارې یونسکو دا ورځ یعنی د دویمې میاشتې 28مه نیټه د مورنو ژبو نړیواله ورځ وګرځوله. نن په ټوله دنیا کې د مورنو ژبو نړیواله ورځ نمانځل کیږي چونکه موږ پښتانه یو او زموږ تعلق د پښتون قام سره دی او زموږ مورنۍ ژبه پښتو ده. نو پکار ده چې موږ په پښتو ویلو او په پښتو لیکلو باندې فخر وکړو. د دنیا په مخ په سر د ځمکې په زرونو قامونه آباد دي. د هر قام خپل تهذیب تمدن او ثقافت دی. ثقافت د یو قام د خویونو عادتونو طور طریقو ناستې پاستې مړي ژوندي غم ښادۍ او دغه شان د رواجونو او رویو نوم ته وایي. انساني ژوند د پیدایش د اولي نه تر مرګه پورې د ثقافتي مرحلو نه تیریږي. دغه شانتي د ثقافت په دې دومره وسیع او کولاو لمن کې ټولو نه اهم جز چې دی هغه د اقام ژبه ده. ځکه چې د یو قام خپله ژبه وي خپله ژبه کې لیکل لوستل کولی شي او دغه شان په خپله ژبه کې خبرې کولی شي. نو د دغه قام د ثقافت هر اړخ به مضبوط قوي او جاندار وي. هغومره به دغه قام د خوشحالۍ معیار هم وي ځکه چې یو پوخ ثقافت د پخې ژبې ضمانت دی. بحث د پښتون چې کومه مزه موږ په خپل لباس په خپله ژبه او په خپل ډنګ ډونګ کې محسوسولی شو هغه په بل څه کې یا د بل چا په نقل کولو کې نه محسوس کیږي. کوم قوم چې د غیرو د ثقافتي قدرونو سره مینه کوي او یا هغه نقل کوي نو د هغه قام ثقافت پرې جوړو شي او اخیره کې د هغه قام قامي حیثیت مړ شي او هغه تش په نوم باندې یو قام یادیږي خو خپل قامي حیثیت نه لري پیژندګلو یې نه وي او خپل شناخت بیلي او دغه شان خپله ژبه یې ورکه شي. باچا خان بابا وای کوم قوم ته چې خپله ژبه سپکه شي نو هغه قوم سپک شي او د کم قام نه چې خپله ژبه ورکه شي نو هغه قام ورک شي. چې د کم نسل خلکو ته خپله ژبه نه ورځي هغه که هر څومره تعلیم یافته وي خو داسې دی لکه نالوستی. او د ټولو نه لوی تعلیم یافته هغه قام دی چې په خپله ژبه کې خبرې کوي خپله ژبه لیکي او خپله ژبه لولي. انفرادي توګه که موږ تاسو وګورو چې کوم سړی یا فرض که یو پښتون پښتو ویلی نشي او پښتو لیکلی نشي نو دا سړی د پښتو ثقافت دپاره د پښتو ژبې دپاره داسې دی لکه مړی. کله چې هم یو ثقافت یو تهذیب یو ژبه د دنیا نه ورکیږي نو په هغه کې هم د داسې قسمه خلکو لاس وي. کوم چې د خپل ثقافت خپل تهذیب او خپلې ژبې نه بې خبره وي او یا په احساس کمترۍ کې اخته وي. هغه شاعر وایي پردۍ ژبې زده کول که لوی کمال دی خپله ژبه هیرول بې کمالي ده. پکار ده چې موږ نورې ژبې هم زده کړو ځکه چې د هرې ژبې په خپل ځای باندې اهمیت شته او هره ژبه قیمتي ده. خو د پښتو او د پښتون په حیث موږ له پښتو زده کول پکار دي بلکې پکار ده چې خپل نسل او خپل کشران د پښتون د پښتو او د پښتون د تاریخ نه خبر کړو. والسلام.